علیکم. ښه راغلاست یو نوې ویډیو ته. د نن ورځې په ویډیو کې به زه تاسو ته دا وښیم چې څنګه کولی شو د یو لرې ساحې نه یا د انټرنیټ په ترو باندې خپل یا د بل چا کمپیوټر څنګه خاموشه کړو. نو دغه ویډیو چې دی یوازې د ایجوکیشنل پرپز دپاره دی، یعنې غلط پرې نه استعمالوئ تر څو چاته مشکل جوړ نه کوئ. نو خپله یعنې مطلب که ضرورت شو د خپل پوهاوي په خاطر چې دی تاسو دغه ویډیو تاسو لپاره ریکارډ کوم تر څو تاسو وتوانیږئ د سیم ډي له ترو خپل کمپیوټر څنګه خاموشه کړو یا د بل چا کمپیوټر څنګه د آی پی ادرس له ترو خاموشه کړو. نو راځئ په ویډیو باندې پیل کوو. تاسو به لومړی راشئ او تاسو به سیم ډي خلاص کړئ. سی ایم ډي کمانډ پرومپټ به ولیکئ او رایټ کلیک به وکړئ، رن از اډمنسټریټر به یې کړئ داسې. ښه، د دې نه وروسته چې کله تاسو سیم ډي خلاص کړلو نو د سیم ډي نه چې دی وروسته تاسو به دلته څه ولیکئ. زه به دا لکشن ته نږدې کړم تر څو چې دی هغه د کوډینګ پته یې تاسو ته ولګي چې څه شی لیکم. د دې لپاره به راشئ په همدې سیم ډي کې دلته به ولیکئ ایس نیټ سټیټ، دا به ولیکئ او دا به انټر کړئ داسې. دا چې دی ستاسو به انټرنیټ وصل اوسیږي. دا اوس آی پی ادرس پیدا کوي، همداسې چې دی ګورئ لوکل اډرس پیدا کوي، فورین اډرس پیدا کوي، سټیټ پیدا کوي، همداسې چې دی پروټو چې دی مطلب پیدا کوي. اصلا دا چې دی سرچ دا کوم ادرسونه چې پیدا کوي لکه د آی پی ادرس په ترو باندې موږ کولی شو د یو چا د کمپیوټر مطلب یا ریسټارټ کو یا خاموشه کو یا بل څه مرسته ورسره کولی شئ. نو په دې رقم تاسو د یو چا کمپیوټر د لرې نه یا د ریموټ په واسطه باندې کولی شئ د لرې نه کنټرول کې خلاص. نو منتظره کېږي تر څو چې دا سرچ ختم شي، کنټرول دا پوره شي. زمونږ چې دی سرچ پوره شلو، زه راځم دلته یو کمپیوټر انتخابوم. پر ایگزامپل زه راځم دغه خپل کمپیوټر باندې هڅه کوم. زه به خپل کمپیوټر یا پر ایگزامپل داسې یو آی پی ادرس په ترو باندې به زه څنګه کولی شم دا یو کمپیوټر به زه خاموشه کړم یا مطلب ریسټارټ کړم یا بیرته څنګه. خو راځئ د دې لپاره چې دی تاسو به راشئ دلته چې کله راغللي نو په دغه ځای کې به ورته ولیکئ چې دی شیټ ډاون، داسې به ولیکئ، سپیس به ورکئ او ماینس آی به ورکئ، منفي د آی سره به ولیکئ تر څو یو ډایلوګ ښکاره شي. دغه ډایلوګ چې راغللی دې ډایلوګ کې به تاسو راشئ په دې ایډ باندې به کلیک واخلئ ورته او دلته تاسو له کمپیوټر نیم یا هم دغه د آی پی ادرس به ورته ورکئ. نو زه دلته ورکوم پر ایگزامپل آی پی ادرس چې دی 192.168 بې پوینټ یو نقطه به ورکئ او ګورئ دلته زه دغه لیکم داسې 8.101 هلته چې کوم آی پی ادرس دی هماغه به ولیکئ، را به شي دا به اوکې کړئ. دا آی پی ادرس موږ سره دلته راغلی ګورئ. نو اوس د دې فایدې ګوره what do you want their computers to do. دا کمپیوټر باید څه وکړي، کوم کمپیوټر آی پی چې تا راغستی دی هغه څه وکړي. نو راشي سمپل راشي او شټ ډاون کوئ یا که ریسټارټ کوئ یا که څه کوئ، مطلب چې دی ان ایکسپیکټډ د شټ ډاون اخلئ. نو په دې لپاره چې دی که چېرته ستا ان ایکسپیکټډ چې دی په دې کې بیا موږ زیات کارونه کولی شو، دا جدا موضوع ده. خو راځئ شټ ډاون کوئ یا ریسټارټ کوئ. دلته چا څه آیا هغه څوک چې یوزر دی هغې ته د خبر ورکړل شي که نه، که چک ته نه لرې کوئ مستقیما اوکې کړئ او دا جوابونه ورکړئ نو ستاسو به چې دی مستقیم جواب هغه کمپیوټر به خاموشه شي. ولې نه داسې ډول ته ورکوم ورته یم 60 سیکنډه ورته وخت ورکوم. 60 سیکنډو کې به چې دی کس ته یو میسیج هم ورکړه او 60 سیکنډه پسې ورته خاموشه کړه. دلته راشي وایي ښه څه خبره ده په دې باندې کمپیوټر باندې څه شوي دي. دلته ورته یم پر ایگزامپل چې دی سیکیورټي ایشو راغلی ده، مطلب امنیتي ستونزه رامنځته شوې ده. یو کمنټ پې دلته ولیکه، که دا کمنټونه ونه لیکي اوکې در سره کار نه کوي. ورته لیکم پر ایگزامپل چې دی there is for example there is a problem, it means someone tries to hack
hack my computer داسې ورته ولیکئ یو لیکنه ورته وکړئ یو میسج ورته ورکړه او د هغې نه وروسته دلته چې دی راشي دا اوکې کړه چې کله یې اوکې کړئ دلته ګورئ ماته یو میسج راکړله وایي چې دی وایي there is a problem it means someone tries to hack your چې د my computer نو تاسو ګورئ دلته اوس ماته مخکې یو میسج راکړی چې you are about to be sent out یعنې تاسو به خاموشه کېږئ نه زه ورته یم دا راته کینسل کړه نو دلته راځم اوس یې زر کینسل کوم تر څو زما چې دی هغه ویډیو ختمه نه شي نو زه لیکم چې دی shut down او -a دا به ولیکم انټر به یې کړم چې کله انټر کړم دا به موږ ته یو میسج راکړي او موږ ته به وایي چې ستاسو هغه کوم دغه چې و هغه لاګو شو اصلا یعنې ما بیرته چې دی شټ ډاون نه ویستلو تر څو چې دی دا شټ ډاون ختم که چېرته وی چې دغه کمنډزونو په هکله زه معلومات پیدا کړم نو د دې لپاره یو ځل بیا راشه او چې دی CMD خلاص کړه داسې CMD او راشه کمانډ فرام همدې باندې چې دی رن از اډمنسټریټر یې کړه او یس او هغې نه پس چې دی دلته ګوره ښکاره خلاص شلو دې ځای کې چې دی برته ما ته دا ټول اپشن راوښایا نو زه بلته ولیکم چې دی فور ایگزامپل چې دی شټ ډاون سپیس سلیش سوالیه علامه به ورکړئ دا به انټر کړئ تاسو ګورئ ټول څومره اپشن چې موږ دلته استعمالو هغه ټول دلته شته دی تاسو ګورئ چې دی about a system shut down a سلیش ماینس دا شي ټول ورته ورکوئ یا یې د سلیش دې ځای کې زه به ورته ورکړم فور ایگزامپل چې دی shut down space minus دغه چې د سلیش a دا میسج به ورکړم ورته ما ته څه وایي unable to abort the system shut down because no shutdown was in progress تاسو ګورئ ما خپل سټیټمنټ ولیدلو ما خو دلته مخکې ورته ورکړی چې دا راته رد کړه نو هغه یې راته رد کړه اوس ګوره ما ته ویې تاسو وایي ستاسو کمپیوټر نه شټ ډاون کېږي ځکه هلته مې رد کړی دی که چېرته دا اپشن ما دلته چک کړی وي تاسو به لیدلی وی چې ما به یعنې کمپیوټر به خاموشه کېدلی نو اصلا که چېرته د دغې کمانډ پرومپټس یا د شټ ډاون مطابق تاسو څومره یعنې مطلب نور معلومات او خپل معلومات مو زیاتول غواړئ نو دلته راشي او مکمل انفارمیشن تاسو دلته لیدلی شئ یعنې مطلب پی به د څه لپاره ورکوئ نو turn off the local computers دی مطلب with the out time او یا مطلب وارننګ ورکوي د دې لپاره څه کوي دا چې د اصلا هایبرنیټ لپاره څه کوي نو کوم څه چې دلته دا تاسو ته ښکارېږي دا هغه یعنې کوډینګ سیستم کې موږ یوز کولی شو د دې نه به موږ استفاده کوو نو تاسو کمپیوټر سره کم خاموشي کوئ نو اوس ما چې دلته ویډیو روانه نو که چېرته ما چې دی دا پرې غوستی وي دې ځای کې مو منفي نه وی ورکړی نو زما کمپیوټر به خود به خوده خاموش کېدلی او کومه ویډیو چې پکې روانه وه هغه هم لمنځه تلله نو دا مې تاسو بیا خپل کمپیوټر کې دا ټریکونه وکاروئ نو حتما انشاءالله تاسو به یو څه د CMD مطابق معلومات به یو څه زیات شي نو د لیدلو نه مننه که چینل نه وي سبسکرایب کړی دا ځل سره سبسکرایب کړئ نو تر څو زمونږ د چینل ته لږ شانته سپورټ راشي مننه کور مو ودان